ها راځو اوس نیکسټ زموږ سټیپ د دویم لیکچر کې موږ وایو چې موږ به یو ګیګ څنګه پبلش کوو صحیح ده دغه دپاره د دې اکاونټ خو موږ جوړ کړو نو راځو اوس څه کوو د دې ګیګ موږ پبلش کوو د دې دپاره بیکم ا سیلر ته زه راځم صحیح ده دا سټیپونه ټول موږ کړي وو صحیح ده زه دا به زه نیکسټ کوم او ګوره ډیټا ټوله لډي لیکل شوې ده صرف زموږ نیکسټ کول دي چې هغه لوکیشن کوم ځای نه چې ګیګ پبلش کېږي لکه دا د فرست هغه څوک چې لکه اول اکاونټ جوړوي هغې لپاره دا پروسیجر دی خو دا الریډي موږ په اولني کلاس کې وکړه او دلته کې زموږ نیکسټ چې شروع کېږي هغه دی ګیګ پبلش کول نو د ګیګ پبلش لپاره زه به ولیکم چې I will لیکل شوی دی موږ صرف I will draw ER diagram صحیح ده کاما یو ER diagram جوړو بل فلو چارت یو جمع منفي دی کې څه نشته دی چې دا چلېږي ډایګرام فلو چارت او بل څه او ارګنایزیشن چارت مطلب چې څه سروسز ته پرووایډ کېږي که نه نو هغه دلته ولیکئ دلته به لاندې خیال کوئ diagrams صحیح ده دلته ګورئ just perfect دلته به تاسو ته ښایي چې مثال ستا په دې کوم دا کی ورډ وي که نه دې کې څه پرابلم وي نو لکه دلته لاندې تا ته وایي ښه اوس راځو کیټګوري ته دا په کومې کیټګورۍ کې ته کار کوي لکه دوی ته سجیسټ کړی دې دپاره چې ګرافیک اینډ ډیزاینینګ اینډ انفوګراف ډیزاین لکه بالکل موږ همدغه اخلو ورسره صحیح ده لاندې به راشي ګیګ میټا ډیټا which break په کوم فارمیټ select the format you provide کوم فارمیټ ته پرووایډ کې زه AI ډاب السټریټ JPG PDF PNG PSD صحیح ده او پاور پوینټ پکې هم دته پرووایډ کولی شم صحیح ده کی مطلب که ته نور هم شي دې کې نه سجیسټ کولی هم شي دې ته فلحال ضرورت نه وي صحیح ده دغه وشو بیا به نیکسټ راشي سرچ ټیګ زه ورکوم مثال ټیګ ډېر زیات ضروري دی په ګیګ جوړولو کې زه ورکوم چې ډایګرام په نوم باندې څوک سرچ کوي دا ټیګ هم ضروري دی فلو چارت فلو یہ صرف چارٹ به ولیکو لکه کیورډ دی دا که نه چارت بل مثال څوک سرچ کی UML صحیح ده UML یا بل څه ORG ارګنایزیشن صحیح ده چې 5 فورې ته یې دغه لګولی شي بل مثال زه لیکم چې انفوګراف په دې سره دوی موږ له دغه نه راکوي که نه یا انفو صرف دا بس دا څلور پوره دي صحیح ده سیف اینډ کنټینیو دا به کلیک کړي ښه وګوره دلته مسله ورکړله صحیح ده ویله خو ټیک دی DIAGRAMS یا ډایګرامس ښه دلته د سپیسینګ خبره کوي که نه فلو چارت دا آیفون پکې او اره نه ولې صرف دلته خو جست پرفیکټ ولیکه نو بیا کنټینیو save and continue صحیح I will draw your diagram take space I think چې space دا hyphen ته لري نه د hyphen څه نه وایي که نه organization chart لري به کېدو save and continue your step complete شو راځو next په next کې زموږ نه څه غواړي پرایسینګ خبره کوي دا پیکیجز خبره کوي چې زه 3 پیکیجه خپل سیلر بایر ته څه کوم پرووایډ کول غواړم یو بیسیک دی سټینډرډ یا پریمیم دی صحیح ده نو زه به راشم دلته کې به ولیکم چې بیسیک BASIC ډایرکټ هغه ځای نه کاپي پیسټ هم کولی شي کار اسان دی کنټرول C کاپي کنټرول V پیسټ ټیک شو ها پیسټ کې ته څه کې زه په بیسیک کې دې ته وایم چې I will design the diagrams and will give
letter this معناتها description تو ضروري تشتغل air diagram diagram diagrams I will design شوف دا بیسیک دی صحیح ده نو که دقیق قصو ته ضرورت نشته دی بیسیک دی په دې کې ورته یم چې دا به زه ډیلیوري ان ون ډے صحیح ده او ریوایزن انلیمیټډ څونه ریوایزن ته ورکړي دی کس له سورس فایل به هم دې کس ته پرووایډ کېږي او همدغه شان بس صرف سورس فایل ښه او خیر کمرشل یوز هم که ورکړي نو اټس اوکې خو دا بیسیک دی زما سټارټ چې کوم دی $5 نه دی ټیک شو راځو دویم ته سټینډرډ کنټرول پلس سی او دلته یور پیکیج نیم سټینډرډ شو دلته به لږ ډسکرپشن ولیکو صحیح ده دې کو ته وایو چې په سټینډرډ کې زه کولی شم چې I will design smart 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 using smart diagram several additional tools لکه مطلب مختلف tools کې ځای او دې کې ورته وایو چې ډیلیوري به دا ون ډے کوي دې بیا پرایس بدلی سي ریوایز هم دې کې معلومه میټر سره ایډیشنل ټولز سره استعمال کمرشل یوز به په دې کې ډیټا پوینټ هم په دې کې منشن کولای شي په دې کې مثال لري 10 ډیټا پوینټس په دې کې ما مثال 15 کو او کنډکټ ریسرچ دا نه کو او پوسټ ټو انفوګراف سایت نه دا ضرورت نشته او دا بل زه څه کوم 10 کوم ٹھیک شو داسې پریمیم تراش کنټرول پلس سی کافي کنټرول پلس وی پیسټ د ډسکرپشن بس ولیکو د ډسکرپشن کې پریمیم ډایګرام په دې کې جوړیږي چې I will premium diagram using any kind of tools and technique. Can this is a smart diagram using a smart diagram خاپ دې کې سوي دا هم وان ډے صحیح ده او دې کې سلیکټ لیمټ ریوایزن په دې کې په دې کې سورس فایل هم پرووایډ دي دلته زیاتره سورس فایل غواړي یا ډایرکټ جی پی جی غواړي دې کې دونه پیسې نه کوي صحیح ده دا مثال ما 20 پوینټس دا امپټیز چې څومره یې کنه organization چې ډار یو بیا د هغې لپاره بدلي دلته 10 ما $15 صحیح بس دا نو د ایډیشنل د دې هیڅ ته ضرورت نشته دا به زه ان چیک کوم دا ایکسترا دغه دې ته ضرورت نشته سیف اینڈ کنټینیو اوس موږ ډسکرپشن غواړي صحیح ده چې د خپل ګیګ متعلق څه ډسکرپشن وکړو اوس ګوره ډسکرپشن موږ لیکل لکه موږ ډېر ټیم زموږ ډېر زیات ضایع کوي نو زه په دې لپاره چې چل وکړم چې اسانه طریقه ته زه وښیم دې ځای نه ته ډایرکټ سرچ کولی شي زه به دا موډ چینج کوم دلته زه لیکم چې ډایګرام دې نه ته هیلپ اخیستلی شي صحیح ده ګورو چې زه په څوم نمبر باندې یم صحیح ده موږ یې ډېر لاندې راغلی دی دا دی دا به کلیک کړي که ته پکې کاپي پیسټ دې نه راواله څه دا څه نه کوي بلای نه ښه دلته لاندې راشه دا ګوره اباوټ دس ګیم لږ چینجز وکړو صحیح ده بالکل سیم ټو سیم به نه کوي لږ چینجز به پکې باید وشي صحیح ده کاپي
دلته به زه خپل ګیګ ته راشم دا یو دی لکه به کنټرول وي پیسټ کړئ نو دلته راشي هغه کارونه چې کوم ته نشي کولی باید هغه د دې نه ته لرې کړي about my gig دا به بورډ کړم ډرا ډاټ آی او دا هغه ټولز چې کوم موږ استعمالوي ویزوالي فوټوشاپ مثال اوس چینج پکار دی بالکل سیم ټو سیم به نه کوئ صحیح ده کوم دا به زه لرې کوم Adobe Illustrator صحیح ده I have experience to the type following diagrams صحیح ده کوم چې هلته کې دا لیکلي دي صحیح ده اور انشاءالله سبا پکې نه مکه سیم هغه پکار دي ولې په دې شکل به ډسکرپشن ولیکئ د لیک متعلقه چې رد دي دې څه مطلب بس سپیلنګ مسټیک یا هر څه خبره ټیک شي کنه نه هیڅ خبره نه دا ګوره نور څه مو ورکوي صحیح دی ښه سیو اینډ کنټینیو ښه دلته اوس وایي چې ریکوایرمنټس تاسو څه دي ته به د خپل بایر نه څه ریکوایرمنټ چې هغه تا ته پرووایډ کړي زه به هلته راشم چې ایډ نیو کوېسچن attach your file یا پیدا او دا ټیکس اډ کړه بل کوېسچن هم کولی شي او بس attach your file چې هغې څه ریکوایرمنټ دی بس فایل دې اټیچ کړي کنه سیو اینډ کنټینیو نیکسټ زموږ سره ګیلري ډېر زیات امپورټنټ دی په د ګیګ په امپریشن زیات راتلو لپاره لکه دغه ډېر زیات ضروري دی دا ګیګ فوټو صحیح ده زه به کلیک وکړم فلحال زما سره یو دی دا وروسته ګیګ تاسو اپډیټ کولی هم شئ صحیح ده زه به فلحال دا راواخلم اوپن وکړم کاپي رایټ نه بالکل ځان وساتئ بل چا نه به کاپي پیسټ نه کوئ چې او تا باندې کمپلین کېږي ستا اکاونټ ختمېدلی هم شي دا د ویډیو متعلق خبره کوي چې ته د دې کې یو شارټ ویډیو هم جوړولی شي لکه د چې دې کې دا څونه پراپرټیز دا ټول تا فل فیل د پی ډي اف هم راویستلی شي نو لکه هغه به تا سره هغومره هیلپ کوي صحیح ده فلحال موږ دونه کوو چې سر د یو ځل دا ګیګ پبلش کړو نو په دې باندې فردر بیا نور کار تاسو هم کولی شي ګور آډیو هم لګولی شي پی ډي اف هم لګولی شي څنګه چې ما تصویر لګو داسې دا هم شي زه به دې ته نښه وکړم سیو اینډ کنټینیو لپټاپ کې هم چارج نشته صحیح ده but as I'm sorry last stage you are almost there complete the following requirement to start selling but the requirement are you USA person no there save and continue you are done close and publish your last stage publish cake دا د ګیګ جوړولو طریقه done نو په دغه شکل سره تاسو کولی شئ چې ډېر مزدار ګیګ ځان لپاره پابلیش کړئ او دلته تاته هغوی میسج راغلی چې مطلب تاته مبارکي وایي چې لکه تا thanks for the filling out form you complete the check and you are on the complaint نو مطلب هغوی تاته خپل هغه حساب کتاب هغه خبره صحیح شو میسج ورته شو نو دا اوس تاته ګیګ پبلیش کولو طریقه دلته ګوره اکټیو ګیګ 1 شو ستا فلحال دا د ګیګ جوړولو طریقه وه فعلا تاسو ریټینګ نشته نصرالدین سیس دلته ګورئ ریټینګ نشته ارنینګ صحیح سم نه دي شوي فعلا هر څه خالي دي نو بس دې دپاره محنت پکار تر څو دا آرډر تاته راشي دا نور ټولې په دې باندې انشاءالله نیکسټ لیکچر کې بیا په دې باندې خبرې